السلام علیکم. وعلیکم سلام. څنګه یاست؟ هغه جانه په خیر است؟ خیرات شپه ورشه په خیر چیریږي؟ شکر دی ته ښه؟ شکر دی. روژه دې نظام حاله په په خیر ده؟ و خیر دی په نصیب څه. څنګه وې سودا وې؟ الله ښه وې ګزاره کوله. او نو دا په دا ګرانۍ کې دا غوړي به هم ګران سوي. یا غوړي خو دکاندارانو لا ګران کړي دي. ما د هغه زړې 50 ټپې پرتې دي دکان کې هغه قیمت مې ورکولې. دوی ویل د ایران جنګ دی خلک یې لوړ کړي 200 افغانۍ 300 افغانۍ لوړ کړي. ما په هغه زړه قیمت ورکولې. دا څه وایه 200 افغانۍ به دې پورته کړي وای. خو هغه زړې ډبې کې راته پرتې وې نو څنګه مې لوړ کړي وای. په دا روژه کې باید موږ څه نور تخفیف لا ورسره وکړو. څنګه زه لوړې کړم؟ ایسه وباسه. زه هم باید په خپل قیمت ورکوم. دا خو نو موږ ته زړه غوړي پراته دي. زه څنګه 200 افغانۍ ګران خرڅ کړم؟ دا خو بیخي بې انصافي نه ده چې ما زړه غوړي پراته یو زه 200 افغانۍ یو دم پورته کړم. اوس کم نور نوي غوړي یا نوي مال موږ اړولی دي چې په 200 افغانۍ لوړې کړم. 200 افغانۍ یاره ډبه پورته کړه. هغه زموږ موقع ده. څنګه زه دا زړې ډبې موږ ته پراتې دي څنګه 200 افغانۍ پورته کړم؟ ایسه پورته کړه. دا جنګونه دي دا حال دی. جنګونه نو خاماش ټک سره اوس نه موږ ته خو زړې ډبې پرتې دي. زړې څنګه پورته کړم؟ ګرانې دا بیخي بې انصافي نه ده؟ یا ایسه خرڅ کوه ده. یا زه داسې په 200 افغانۍ نه پر ګټم. د ما ټکر ودلې وي 200 افغانۍ پورته کړم لکه نور دکانداران. هغه 10 افغانۍ مشکل کېږي. هغه 10 افغانۍ ولا هغه 10 افغانۍ ګټې زه ورکوم. دا زما غلطي ده چې مکتب مې د باندې ووایه سترګې دې وکړلې. ما درته وویله چې 200 یې پورته کړه چې یې نه پورته کړه. نو زه څنګه پورته کړم 200 افغانۍ؟ 200 افغانۍ ته په یوه ډبه کې لیدلي د خلکو دغسې وس نه پرستېږي. نو چې 200 افغانۍ نور هم ورته پورته کړم دا به څه حال سي؟ مان چې ما به تا مکتب نه وای ویلی ګوره چې ما دغه 200 در یادولی تا به په 2500 ورکولی. مکتب دا بیا څه سره لري؟ ولې نه لري؟ خو لا ښه دا مکتب وایه زه په دا پوه شولم. اوس تا مکتب نه دی ویلی اوس تا دا نه معلومېږي. زه په 200 ډبه پورته کړه. نو کومه چې ته په پوهه نه یې وخرڅوې دا ګټه نه پر کوې. نو ګټه پر کوم خو یو لسی ګټه پر وکړم خو دغه سوي دي. نو دا ولس هم ستړی دی. دا ولس هغه دغسې وس نه په رسېږي. که زه چېرې ځای په یوه ډبه کې 200 پر لوړې کړم دا ولس په یوه ډبه غوړو وس نه رسېږي. بله ورځ ورغلم پمپ ته په لیټر کې 3 افغانۍ لوړې کړې وې. چې ولې نه لوړه؟ زه خو انصاف کوم. نو دا نور دکانداران چې اوس لوړې کړي دا څه معنا لري؟ انصاف هم دغه ځای ته ورسولې. سره که 15 افغانۍ ګټم هغه خو به الله علي. دا څه معنا چې ما د زړه غوړي پراته وي زه هغه غوړي راخلم 200 افغانۍ پر لوړوم. موږ باید لږ اخرت هم ګټه وکړو. دا څه معنا چې یو د بل پښې سره کاږو. غوړي زړه راته پراته وي او موږ 200 لوړې کړو. چای زړې راته پرتې وي دغسې کړو. پلمېټ دغسې کړو. یوازې پلمېټ نه دی هم تېر ورځ نه دی ما مشکلت یوه اشاره واچوله. اشاره ما ته په 10 افغانۍ عمومي ګره بازار کې وه. اوس یې په 50 کړې ده او چېرته به په ایران کې جنګ شوی دی. خو تا دغه زوړ مال پورته ته خرڅ کړه زوړ مال وروسته بیا راولاړ شه بیا نوی شی راغلی که ګران یې ورکړه. دا څه معنا لري؟ ګوره زه به تا ته اغا جانه خوا مه رسوه. زه به یو مثال درکړم. که چیرې اوس دغه کوټه کې چې ما او تا ناست یو دا کوټه کې اوس دغه ګروپ رانې لګېږي. که چیرې دغه ګروپ مړ سي خو ستکه توره طریقه سي شده کې وارخطا کېږو. په دا یوه کوټه کې مو یو 20 دانې ګروپان بسته کړي. په څه معنا چې په موږ دا کوټه کې روښنایي جوړه سي. هغه ځای کې موږ بیا څه کوو چې توره طریقه چې د 50 ګزه خاورو سپین ږیرو پر چمه یې لاندې په هغې کې به بیا موږ څه کوو چې په دغه یوه کوټه کې نه وي په دې کې موږ 50 ګروپان لګولي چې تر څو راباندې نو راسي. هغه ته ولې حساب نه کوو؟ که دغونه هغه ځاګي ته فکر وای ولې به دونه بې انصافي شروع وای. ولا تم ښه وه دغه 2-3 ګروپان په دغه خونه کې لګېږي چې مړه سي دا و نو په قبر کې مې نوړا غوښت غواړي ته م ولا ښه وه. خو زه دغه ما د خلکو دغه پیغام دی چې دا غوړي دې ارزانه کړي دا شیان دې ارزانه کړي. دا خو سبا دوی هم دغه ځای ته روان دي. دوی به مو نشته هر ذریعه د هر شي جواب ورکړي. او نو که دوی به دغه پوه سي. اوس زه څه چم وکړم؟ اوس زه دا غوړي ارزانه ورکړم که نه کړم؟ زه خو وایم چې یو لسی پر وګټو دا ډېر به ښه وي. ولې که اخر وبالا خو نو موږ ته هم دغه ځای ګوري. اوس بالا به هغه زړه غوړي شي هر څو راته راغلي یو لسی پنجې پر واچوو هغه وباسو. که نوي غوړي راغله ګرانه خو هغه به هغه دی موږ به هم یو 50 لسی ګران که نه وو په هغه قیمته ده کوو. داسې به نه کوو لکه ځینې دکانداران چې ما له جنګ یې نه یارېدلي باید په ډبه کې 200 افغانۍ ګران کړي. خدای مهربانه دی خدای به یې نوړا وغوړي. سمه ده زه به ورسم دکانداري خوا ته به زه ورسم. ورسه.